Don't chew your nails. خپل نوکونه مچیچه. خپل نوکونه مچیچه. I have nothing to say. ما سره د ویلو څه نشته. ما سره د ویلو څه نشته. He always stand by me. هغه تل زما ملګرتیا کوي. هغه تل زما ملګرتیا کوي. How dare you go there. ستا هلته د تلو همت څنګ وشو. ستا هلته د تلو همت څنګ وشو. So this is the matter. خانو دا خبره ده. خانو دا خبره ده. What more do you want. ته نور څه غواړې. ته نور څه غواړې. He spoke for 1 hour. هغه یو ګړی خبرې وکړې. هغه یو ګړی خبرې وکړې. Help me one last time. آخري ځل مې کومک وکړه. آخري ځل مې کومک وکړه. Well, Sonali said dear. آیا سونالی به دغلته کینی. آیا سونالی به دغلته کینی. Why are you so upset. ته دومره خفه ولی. ته دومره خفه ولی. I wish I had a camera. ارمان چې زما سره کیمره وي. ارمان چې زما سره کیمره وي. He didn't do anything. هغه هیڅ ندی کړي. هغه هیڅ ندی کړي. What happened to you. تا له څه چل وشو. تا له څه چل وشو. What happened to him. هغه له څه چل وشو. هغه له څه چل وشو. Where is the other one. هغه بل کوم خوا دی. هغه بل کوم خوا دی. Have you asked for me. آیا تا زه راوغوښتم. آیا تا زه راوغوښتم. I have eaten the food. ما خوراک کړی دی. ما خوراک کړی دی. His words have weight. د هغه په خبرو کې وزن دی. د هغه په خبرو کې وزن دی. Don't let him do this. هغه دې کولو ته مه پرېږده. هغه دې کولو ته مه پرېږده. I am feeling feverish. په ما څه تبه شانتې ده. په ما څه تبه شانتې ده. Where is your father. ستا پلار چرته دی. ستا پلار چرته دی. How dare you call me. ستا ماته د فون کولو همت څنګ وشو. ستا ماته د فون کولو همت څنګ وشو. He can get you killed. هغه ته مړ کولی شي. هغه ته مړ کولی شي. Have some mercy on me. په ما لږ رحم وکړه. په ما لږ رحم وکړه. Thank God you are fine.
د خدای شکر دی چې ته ښه یې. د خدای شکر دی چې ته ښه یې. Where will you go now? وس به ته چېرته ځې؟ وس به ته چېرته ځې؟ He consumed the poison. هغه زهر وخوړل. هغه زهر وخوړل. He is not worthy of you. هغه ستا جوګه نه دی. هغه ستا جوګه نه دی. She will do it herself. هغه به دا پخپله وکړي. هغه به دا پخپله وکړي. It happened by mistake. دا په غلطۍ وشول. دا په غلطۍ وشول. My car has been stolen. زما موټر چا پټ کړی دی. زما موټر چا پټ کړی دی. I hurt you unknowingly. ما په نااشناتوب کې ته خفه کړې. ما په نااشناتوب کې ته خفه کړې. Give her a missed call. هغې لا یو خطا کال ورکړه. هغې لا یو خطا کال ورکړه. I am wearing the shirt. زه کمیس اغوندم. زه کمیس اغوندم. Why are you so ruthless? ته دومره سخت زړی ولې یې؟ ته دومره سخت زړی ولې یې؟ Or why are you so ruthless? ته دومره بېرحمه ولې یې؟ ته دومره بېرحمه ولې یې؟ When did I come to you? زه ستا خواله کله راغلم. زه ستا خواله کله راغلم. There is no need to go. د تللو ضرورت نشته. د تللو ضرورت نشته. He is beaten every day. هغه هره ورځ وهلی کیږي. هغه هره ورځ وهلی کیږي. She didn't admit theft. هغې ځان غله ونه منله. هغې ځان غله ونه منله. Though I was thinking. خو بیا هم ما فکر کاو. خو بیا هم ما فکر کاو. Until we get the money. چې کله راته پیسې میلاو نشوي. چې کله راته پیسې میلاو نشوي. But I will lose my job. خو زما نوکري به لاړه شي. خو زما نوکري به لاړه شي. He misbehaved with her. هغه د هغې سره بدتمیزي وکړه. هغه د هغې سره بدتمیزي وکړه. Don't try to butter me. ما غوړوه ما. ما غوړوه ما. Which side is bus stop? bus stop کوم اړخ ته دی؟ bus stop کوم اړخ ته دی؟ How may I address you? زه تا ته څه نوم اخلم؟ زه تا ته څه نوم اخلم؟ Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.